کابل خروالی تیر شپه د کابل ولایت مقام مسیر په سړک د ګڼې کموالی او ترافیکی نظم د راتګ په موخه د خندونو پر پاکولو پیل وکړ. کابل خروالی په پلان کې لري د یاد سړک د بندېدو ستونزې د له منځه وړلو لپاره د ورڅېرمه سیمو ترافیکي مسیر تغییر کړي څو د ګڼې ګوڼې په کموالي او ترافیکي نظم کې ښه والی راشي. د کابل ښاروالۍ رهبري ژمنتیا لري څو د سړکونو پر نښلولو او له خنډونو د پلو لارو سړکونو د پاکولو له امله ښاري اسانتیاوې او نظم رامنځته کړي.